السلام علیکم څنګه تاسو ته چې 9 کورس ټوټلی SLO based دی نو زه به تاسو ته ان شاء الله په یو میاشت کې چې کوم دی د بایو کمپلیټ کورس ټیچ کوم او تاسو به ان شاء الله د 100% پیپر اټمپټ کیږي ٹھیک ده نو د کې مو چې کوم چپټر خو کړی تاسو د لپاره هغه ټول امپورټنت چپټر دی ځکه چې په SLO based سیستم کې که تاسو ټیبل اف سپیسیفیکیشن وګورئ د ټول امپورټنت چپټر دا دی د دې به تاسو ته دوه شارټ کوېسچن او یو لانګ کوېسچن خامخا راځي ٹھیک ده نو पहिला چې کوم ټاپک ما خو کړی غدا چې ټاپک دی چې به د انګور د دانې نه ورته ځوانه جوړو ٹھیک ده ټاپک دا ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم او ټاپک زموږ سره دی microscopy session. Simply موږ وایو the use of microscope is called microscope. The use of microscope. چې کله موږ د مایکروسکوپ استعمال کوو سره پاره استعمال کوو چې موږ په مایکرو ابجیکټ وګورو دومره وړه ابجیکټ چې هغه موږ ته ډایرکټ په سترګو په نظر نه راځي نو د هغې د کتلو لپاره چې کله موږ د مایکروسکوپ استعمال کوو دې ته وایي مایکروسکوپ اوس سوال دا دی چې دا مایکروسکوپ څه شی دی مایکروسکوپ څه شی دی نو مایکروسکوپ زما سره یو انسټرومنټ دی په دې انسټرومنټ موږ څه کوو it is used to see smaller objects very closely. مایکروسکوپ یو داسې انسټرومنټ دی چې دې باندې موږ سمالر object ډېر زیات نږدې وینو چې کله یو څیز موږ ته نږدې ښکاري نو هغه بیا موږ ته کلیر او موږ ته د هغې سټرکچر هر څه بلکل واضح ښکاري هغه زه تاسو ته یو مثال درکوم تاسو دې مارکر ته ګورئ دا شان تاسو یو پنسل راوالئ خپل مخې ته ونیسئ او دا پنسل داسې خپل ځان ته نږدې کوئ څومره دا تاسو نږدې کوئ تاسو به داسې ښکاري چې دا ایمیج انلارج شو حالانکه د اکچوال سایز نه دی انلارج شوی صرف ایمیج به تا ته انلارج ښکاري ولې ځکه دا تا ته کلوز شو نو دا قسم د مایکروسکوپ ته د سمالر ابجیکټ ډېر زیاته کلوز کوي او د مایکروسکوپ چې کوم دي زما سره ټایپس مایکروسکوپ څو ټایپس دي مایکروسکوپ دوه ټایپس دي یو ته موږ وایو سیمپل او بل ته موږ وایو کمپاوند ٹھیک شو سیمپل به څه ته وایي سیمپل مایکروسکوپ کې به صرف وي ون لینس یعنې دې کې صرف یو لینس دی او د دې ساده مثال چې کوم دی زما سره میګنیفاینګ ګلاس دی میګنیفاینګ ګلاس چې کوم دی هغه د دې اګزامپل دی څه شو کوم چې لیب کې موږ سره وي کمپاوند مایکروسکوپ لپاره یاد ساتئ چې په دې کې به وي 2 or more lenses دې کې به لینزونه یا دوی یا به د دوه نه سیوای چې په کوم مایکروسکوپ کې دوی د دوه نه سیوا لینز شو هغه اتوماتیکلی کوم مایکروسکوپ شو هغه کمپاوند شو بیا د کمپاوند چې کوم دی زما سره ټایپس کمپاوند کې یو چې کوم دی هغه دی لایټ کمپاوند مایکروسکوپ او بل چې کوم دی هغه دی electron compound microscope اوس SLO based سیستم کې به تاسو د پوینټ لپاره چې کوم دی کم پوینټ یاد ساتئ دې ته کلیر وګورئ ښه SLO based سیستم کې به تاسو دا پوینټ یاد ساتئ چې یو په دې کې چې کوم دی سورس اف ویزیبিলিټي یا ټایپ اف ریډیشن چې تا ته به ابجیکټ څنګه چې کوم دی کلیر ښکاري د څه په ذریعه کلیر ښکاري نو لایټ مایکروسکوپ څه کوي it use light to make image of an object د یو object د image چې کوم دی جوړول لپاره یا image شو کول لپاره دی به څه شي یوز کوي دی به لایټ یوز کوي ځکه ته موږ څه وایو لایټ مایکروسکوپ دویم پوینټ په دې کې چې کوم دی تاسو به لینز یاد ساتئ نو دلته په لایټ مایکروسکوپ کې چې کوم لینزز دي هغې ته موږ وایو چې this microscope has optical lenses اوس optical lenses څه ته وایي optical lenses هغه lenses چې هغه transparent وي چې د هغې نه لایټ پاس کېږي دلته بیا د optical lenses چې کوم دي دا دوه ټایپ دي یو ته موږ وایو objective او یو ته موږ وایو آی لینس یو ابجیکټیو لینز دی او دویم آی لینز دی که تاسو د مایکروسکوپ ته وګورئ سکول کې به مو لیدلي وي صحیح ده
دا مایکروسکوپ داسې سټرکچر وي صحیح ده دې ځای کې به تاسو خیال کې دې ځای کې لینز لګي یو لینز دلته یو لینز دلته یو دې ځای دلته کې چې کوم لینز دی دا کم لینز دی دا آی لینز دی دا یو کم لینز دی دا objective دا objective او دې ځای کې چې کوم دی په سټیج باندې د ما سره objective proof او دلته source of illumination وی light نو light دې څنګه راځي په دې objectives object چې light پاس شي هغه objective lens چې کوم دي سو هغه د دې image magnify کی enlarge کی for example چې دا lens ما لګول دی 10x نو دې په دا object څومره enlarge کی دا په 10x چې کوم دی magnify کی enlarge به کی خو موږ ته نه بلکې eye lens تا بیا چې دا 10x magnify کو دا eye lens مسو کی دا 10x په مزید چې کوم دی magnify کی نو for example چې دلته ما لګول دی 10x څه شو نو دې په دا magnification دلته څومره کی 10 multiply by 10 نو دې په magnification تاسو سره وکي 100x په څه کوم دی راشي زم enlarge نو دې دا کوالټي یوز کوي objective lens به object image enlarge کوي چاته eye lens تا eye lens به image چې کوم دی enlarge کوي چاته زموږ بستر ته نو دې کې به ما سره کوم lens دي optical lens بل پوینټ چې کوم دی د لپاره magnification موږ څه کوي magnification موږ وایو increase in the apparent size of an object د یو object apparent size خپل original size نه لکه دا مارکر دی څومره تاسو ځان ته سترګو ته نږدې کوئ دا سایز به تاسو enlarge کوي magnification means is enlarge شو کول نو د دې لایټ مایکروسکوپ چې کوم دی magnification power څومره دی دا دی 1500x شو ډیر دی resolution power دی resolution mean د دوه کلوز سیزونو په منځ کې چې کوم دی distance شو کول لکه زه for example وایم چې دا ما سره دوه object دي په منځ کې چې کوم دی ما دا space نه ښکاري ما ته دا بالکل کلوز ښکاري او چې کله زه په مایکروسکوپ کې ګورم هغه ما ته وایي چې نه د دې دوه په منځ کې چې کوم دی distance شته هغه په دې په منځ کې تا ته minimum distance خو چې دې په منځ کې دا distance شته د مایکروسکوپ دی پاور ته موږ وایو resolution د لایټ مایکروسکوپ resolution power چې کوم دی هغه ما سره دی 0.2 micrometer ټیک شو بیا د دې چې کوم دی پاتې شو image چې دې په تعالی image څنګه درکړي image به 2D وي 3D وي د دې چې کوم image جوړي هغه به صحیح अब 2D image وي د SLO based system کې تاسو ته په light compound microscope باندې short note راشي نو تاسو به څه لیکي چې this type of microscope use source of light make image of an object دویم به تاسو کې چې it has a optical lenses there are two types of optical lenses objective lens and eye lens بیا به next تاسو لیکي چې magnification power of this microscope is 1500x its resolution power is 0.2 micrometer it provides us 2D image اوس راځو electron microscope ته دا پوینټ موږ الته ایکسپلین کوو ټایپ اف ریډیشن بدل د ګورو نو دې بس کوي it use a beam of electron to make image of an object the object image جوړول د لپاره شو کول د لپاره دې بس یوز کوي دې به یوز کوي beam of electron bombardment کوي په object باندې دلته کې light हो دلته یوز کیږي دلته electron یوز کیږي دوه پوینټ lenses دي دلته چې کوم lenses یوز کیږي نو it use electromagnetic lenses دلته چې کوم lenses دي هغه څه دي هغه electromagnetic lenses دي electromagnetic lenses څه کوي these lenses focus a beam of electron on screen and make a larger image. The lens scar چې د lens scar دی چې دغه beam of electron دا کیچ کوي او سکرین باندې فوکس کوي سکرین ته فارورډ کوي په سکرین باندې موږ ته کوم دی دا object image enlarge ښکاري ډېر دی magnification power چې موږ د magnification power چې کوم دی هغه دی 2,50,000 ټایم چې کوم دی دا 1500 دی هغه 2,50,000 resolution power د دې resolution power چې کوم دی د light microscope نه چې کوم دی څومره دی د دې په مقابله کې چې کوم دی دا 400 ګونه چې کوم دی more than that of light microscope light compound microscope the light compound microscope د resolution power چې کوم دی 400 ګونه سره سیوا ده دا image خبر ده
نو ایمیج چې موږ دلته ګورو نو د الکترون مایکروسکوپ کې موږ سره دوه دي، یو اس ای ام دی سکینینګ الکترون مایکروسکوپ او یو ټي ای ام دی ترانسمیشن الکترون مایکروسکوپ. د ترانسمیشن کې چونکې الکترون د آبجیکټ نه آر پار اوسي کمپلیټ کراس کوي، نو دې موږ عموما یوز کوو د څه لپاره؟ دې موږ یوز کوو د انټرنل سټډي لپاره، مطلب مایټوکانډریا دا کلوروپلاست دی سیل دی د انټرنل سټډي موږ کوو، موږ به ترانسمیشن الکترون مایکروسکوپ یوز کوو. دا ترانسمیشن الکترون مایکروسکوپ چې کوم دی مالا دغه راکوي ایمیج به دی 2D راکوي، د مثلا راکوي 2D ایمیج به راکوي. دا بل سکینینګ الکترون مایکروسکوپ دی چونکې سکینینګ الکترون مایکروسکوپ چې کله موږ یوز کوو نو چې کوم آبجیکټ موږ سټډي کوو هغه موږ په میټل کې کوټ کوو. چې الکترون بمبارډ کله شي د الکترون ریفلیکټ شي، ریفلیکټډ الکترون د الکترومغنیټک لینس ډیټیکټ کی او سکرین باندې فوکس کړي ایمیج با ښکاره شي. دې عموما موږ یوز کوو سره لپاره دې یوز کوو د سرفیس دې موږ یوز کوو د سرفیس لپاره او دې موږ ته ایمیج راکوي سم 3 ډایمنشن ایمیج موږ ته راکوي، دې به موږ ته 3D ایمیج راکوي. که دا ویډیو مو خوښ شوي نو ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ خپل فرند سره او چینل هم سبسکرایب کړئ چې زر زر د کورس کمپلیټ کړم. د الله په امان.